السلام علیکم عزتمنو دا اویس دا قاتلانو خور دا اویس دا قتل پا بارکی سوی دی دیز نوی انتروی آغلی دا طول معلومات دا تاسو تا پا دی ویلو که در کوم زمون دا ویلو دا سا تر آخر پوی گوی تاسو تا پوی معلومات در ویسیگی دا دی معلومات نمخی دا تاو تا دا یادگی نو کم تاسو کو چل زمون پا دی چینل که نوی وی مهربانو که زمون ام دا چینل دا سا سبسکرائب که خواهی و سا در تاری نشانو وخی هر یو نوی معلومات ویلو تاسو تا پاس نئی باندی در ورسیگی عزتمن تاسو ټول ته څنګه چې پته ده چې د اویس قاتلان اوخم نیولې شول خو په هغه باندې دا انظام ولګېد دا یو د جنۍ په عزت باندې قتل شوی دی یعنی د عزت په نوم باندې قتل شوی دی په بیا هغه جنۍ په خپله باندې میدان ته راغله او ټول حقیقت یې ښکاره کړ او وی ویلې چې یعنی دا کې زما د اویس سره څه لینډ دین او نه مې سره څه داسې څه غلط کار اویس په مونږ کار په ډېری به نه ته په کال کې به 2000 او نور مان دی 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 او زما دا اون چې کم انزام په ما باندې لګوي دی دی او زما زندگی مغرقه که او خپل ځان د بچ کولو د پاره د خپل د خو زندگی غرقه تبا کړ خو اویسی بی ګنا قتل کړ دا کې د وجه قتل کړ چې دا یو قابل او دا ټول به د دوی نه سوځیدل دا ټول به د اویس نه سوځیدل چې دا دومره قابل او په خپل قابلیت باندې دا په اسلامي کالج کې داخل شوی عزتمن تاسو د دوی په حرام باندې نه څه خیر دی چې دوی ته د کم سزا ورک شي او زمونږ عزتمن نننې معلومات د دې پورې د نوې معلومات د پاره د زمونږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټلې نشانه واخلئ هر یو نوې معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.